عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بی بی دا زینب الثقفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی خاون توی تمنڈے گا پیغمبر نا تپوسو کا کزتا تا کل کل صدقہ در کم نو خیر دے کنا. عبداللہ ابن مسعود وی یار پدی تپوس خود شرمی کے مزه نشم کولی پخپل لاړه شکنه. دا زینب راغلی دا تپوس تا التبل زنانم وا بلال رضی اللہ عنہ روتو. بلال رضی اللہ عنہ تو وی بلالا تلال شاہ دا نبی علیہ السلام نا تپوسو کا اگر پی جندلے وا شداد ابن مسعود دا ہوں بی بی دا نبی علیہ السلام تو وی یو زنان راغلی نو تپوس کئی. زمان پا خبر پوئی گیا مسلمانانو تاسو دا باجول دا مسلمانانو دا جب ڈیری خوگی خوگی و پستی پستی سمولی سے اپچے خبر کولی انگوی چی دی لگیاوے ازمونگ دا دی مردانیانو دا خبری لگی دا سی عجب ازمونگ سخت سختی خواہ نو خپن شیخو دی. نبی علیہ السلام دا بلال نا تپوس کئی زنانا سوگ دا دی خوتوی و تبوی نکنا خو چلتا نبی علیہ السلام تپوس کئی چی سوگ دا نو بیا خو بر طویل غواری کنا. اپا کیو بلا مسلم معلوم شوا چی گورا نبی علیہ السلام تپوس کئی چی دا زنانا سوگ دا جواندی پیغمبر دے او دارنگی پا کوسا کی زنانا اولاڑا دا دلتے نا تپوس کئی اے بلالا دا زنانا سوگ دا پیغمبر تا پتا نوا ذکر چی غیبدان یوازی یو اللہ دی پیران پا غیبو نپوئی گی نو ملنگان پا غیبو نپوئی گی نو لہذا آغا خلق دروغ ہوئی چی خلقو کی ہوئی پلان کی زے کی سڑے روتے او خزر روتے دا او کوڑے منتری معلوم ہوئی او تاویزون معلوم ہوئی دا پا باجوڑ کے دا شی نشتخا تاسو اخوارش دا جاخی دی جاخی او دا شی القرآن دا پنج پیر تا دعاگانے کوئے چی دا قید دل تا کی خوارشوی دا خلق تباہ و برباد دے لکون روپے تنالی ازور دا خپل علاقی وڑغن تا کسا کوم خود آغا زنانا شیع سب قرآن را غلی خود آغا زنانا خبر یاد ساتے چی تپوس کئی پیغمبر تے لیگی اسماء رضی اللہ عنہا نبی علیہ السلام ورطوئی دا سوک زنانا دا آغا ورطوئی دا عبداللہ ابن مسعود بی بی زینب دا نمی وطاول واغستو چی زینب دا نو نبی علیہ السلام بیا تپوس کئی ایو زیانب دا کم زینب برا زینب خو دیر شیری آغا توی دا عبداللہ ابن مسعود بی بی زینب الثقفیہ دا نو محترم مسلمانانو التا تپوس کئی نبی علیہ السلام خبر ندے ذکر ورطوی دا سوگ دا او نن دیر خلق وی نا دا مڑی پا دے قبر کے استادار حال نہ خبری گی دی سر بتسنگ کمپرومائز کے دی سر و پکم بیس باندے تا دا دی خبری تب لگے اگا کتا کے خلقوں کے دا شرکیات خوری گی. اللہ اکبر کبیر زمون علاقہ کی یوتانو زمان خواتا راغی ما تاوی جی مالا ستاویزو کا ما تے صد پارنو کی سیرہ تشورو کا وی زمان بی بیوا زمان برا طبیعت دا سے خوگیدو گنتا وی ما تا چاوی چی پتا جوڑی صدیخا دا گورا توہماتو یقبل دنیا دا کم زیتا چی دا اشاعت التوحید و سننا اراکین رسیدلی دی پا خلقو دا احسان کردے خلق را دا توہماتو دا دنیا نا رئیس تے دیخوا دا اللہ احسان دے پا دی دنیا کی چنن دا اشاعت التوحید و سننا دا پلیٹ پارم نا کم کار کی گی کنا دا بل جماعتونو نشت دا کار دار چانا اللہ پاک یو کار اخلی خدا کار دا اشاعت التوحید و سنت پر امتیاز دے. نو ازلالم یو علاقی تا چه علاقی تا لڑما چارا تا آلتا که دمگر خولیو و جزاغ دمگری خواتا لالم نو ما تاوی چه زان دی تباکو نوس رالی ما تاوی چه ولی ما تاوی پتا خو چاکالا جادو کرده دی اس قرآن نه خبر پیغمبر علیہ السلام جوندی پیغمبرو دا پتا و تنوہ چی دا زنانا سوک دا نو کہ ابن مسعود کہ بلال و توی دا زینب دا نو دا پتا و تنوہ چی کم زینب دا او گور دغلتا و تا دا دمگری سوئی دا اہل بدعات و طریقی دی دا یادو ساتے دا کل کل یوزے تا ور پٹی گی کل بلزے کے ور پٹی گی او خلقو کی دا قائد بھی آخواری گوارے دا یادو ساتے دا داسی خلقنا مکمل اجتناب کوئے. نو ما تے دقوی نو ما تے غطا پتہ لگی دا
وی جی کتاب وسره نو څه وسره نو مې تاسو ټول عمر په کتاب دوکه شوي یې ښه ډېر خلک یې ټول عمر په دې کتاب دوکه شي داسې ده که داسې نه ده الله اکبر دا په کتاب ټول عمر دوکه شوي ښه وی کتاب وسره نو مې دا کتاب خو بار چا سره ګوره چې کتاب صحیح دی که صحیح نه دی وی کتاب کې ما ته وینو چې پتا باندې خو چا جادو کړی دی او جادو در باندې په دې ترتیب سره کړی دی چې چرته یو زنانا دا چرمخ کې تاسو څه وایي دې مړی کړي دي او بیا دا په طبخي باندې رتی کړي دي او میده کړي دي او تا باندې پچې او په سالن کې خوړلي دي اته به خپل مرګ پورې دقه شانتې کړېږي بیا ورته وایي چې دې میاشت دوه درې کې د ښځې سره څه جنګ منګ راغلی نو خامخا د ښځې خاوند یو بل سره منګه ته سونګه ته راځي که نه راځي تاسو خو غږ نه کوئ راځي که نه دا غیر شادي شده وي راځي او د شادي شده غږ نه کوي ښه ډاډه وایي تاسو نه څو خبرېږي نه کولو وایي دا خو زندګي ده کله کله پکې داسې خفقان مفقان راځي که نه څونه چې مینه ډېره وي څونه چې تعلق ډېر زیات وي نو هغه عمره پکې دا خفقانونه هم ډېر راځي دوی ما ورته وي چې یو تېره شوې میاشت کې خو زمونږ لږه داسې انګه ته راغلې وه وی بس په بل چا شک مه کوه دا کار هم ستا بیبي کړی دی نو د دې سړي به ښځې سره مینه پیدا شي که نه دا د اهل بدعاتو کار دی نو دا د بدعتیانو طریقې کار دی نو دا د بدعتیانو د دین محنت دی نو د ښځې خاوند به دې سره مینه پیدا شوي هغه چې د هغه ځای نه راشورو شوی دی چې ته لوی لوی لوړې او لرګي یې کته چې کور ته راغلي په ښځې راایښې وي ښځې یې والې ده او ورته طلاق هم ورکړي ښه د کور یې شړلې ده او واړه واړه ماشومان بچي پاتې شوي دي د بیا بل واده کړی دی چې ما ته راتلو نو ما ته یې څه وي ما ته یې وي چې ښځه مې نه ده چې کومه مې پرېښودې ده هغه را باندې اوس بیا څه کوي هغه ښځه به یې راتله هغه ړومبې نو ګاونډیانو کور ته به راله دغه بچو تماشه به یې د لرې نه کول چې خپل بچي ووینم دا د دغه دمګرو تعویزګرو جادوګرو کارونه ښه الله اکبر هغې ته څنګه پته ولګېده ما وی خدای که دې د دې کیدې سره د دنیا نه لاړو ځکه اصل خبره خو دا کیدې ده ګورې ښه چې عقیده دې خرابه وه علم پیدا نه کوي یاد وساتئ محترمو علم هېڅ پیدا نه کوي علم کې رڼا نشته د عقیدې نه بغیر یاد وساتئ اے خویندو میندو تاسو نن فاضلاتو ګرځېدې که چېرته عقیده مو د توحید نه وه نو علم پیدا نه کوي نو مدرسه پیدا نه کوي نو حفظ پیدا نه کوي نو پټکی پیدا نه کوي درې چتا سلور چتا لس چتا په جربونو مدرسم پیدا نه کوي چې عقیده غلطه ښه ډېر خوش قسمته یو په ایمان چا چې عقیده صحیح جوړه نه که نه عقیده نه برابر نو کله څوک وایي په اوټ کې کامیابي ده بیا د هغې دپاره خانه جنت او جهنم د دې ځان ټیکهداران حسابوي ګورې ښه مونږ ته به د شیخ صاحب په درس کې وایي که نه چې کله قبایح اهل کتاب بیانیږي نو عام طلبه وایي چې دا دې څه مطلب دی په هغې کې یو قباحت دا بیانوي چې یهودیانو به ویله چې مخصصین لانفسهم بالجنه شیخ رحمت الله علیه سمت الدرر کې ذکر کړي دي چې په یهودیانو کې یو دا قباحت و چې ځان یې د جنت ټیکهداران ګڼله نو چې تا ته وایي که ماله دې اوټ راکه نو جنت دې ځای دی که ماله دې اوټ را نه که نو سیده جهنم هسې دا خبره صحیح ده ما پرون د یو ډېر لوی شخصیت هغه نوم اخیستل هم زه مناسب نه ګڼم پرون مې د هغه تقریر واورېده ډېر سخت خفه شوم تقریر کې وایي چا که زمونږ سړي ته اوټ راکه دی به د نبي علیه السلام د لاس نه د حوض کوثر اوبه وڅکي دا خو مو وایه که نه یار ټیک ده کمپین به سره کوو مرګرتیا به دې کوو سپورټینګ به دې کوو خو ته خو خرافات غرې ته خو پې دغه اهلي کتابو د مولیانو نه هم یو ګوته ورسېوا شوې نو آیا موږ به ستا په دې کې هم سپورټ وکړو نو ای حیال است محال است جنون است موږ دې په دې کې ملګري نه یو ښه داسې مه کوه الله اکبر کبیره نو محترم مسلمانانو یاد وساتئ ما وی که دا سړی د دې عقیدې سره د دنیا نه لاړه نو په غلطې عقیدې والا خو جنت حرام دی غلطې عقیدې والا جنت ته نشي تللی ښه چې عقیدې غلطه ده عقیدې د توحید نه ده عقیده کې شرکیات دي
عقیده په درګاونو جوړه ده، عقیده چې کوم دی نو په کنجو کو تعویذونو جوړه ده. بعضې خلک د هغې عقیده زمونږ د علاقو طرف ته باجوړ خو الحمدلله ثم دلته خو د سړي روح خوشحاله وي. مړه ما ته وختي ملګري وي چې پریشانه خو نه مې په باجوړ کې او په باجوړو سره به سړی پریشانه شي، دا خو غلطه خبره ده. دلته خو د سړي روح خوشحاله وي، ټول وایي الحمدلله ثم الحمدلله. نو محترم مسلمانانو ما یې که دې د دې عقیدې سره لاړ خو کاته خرابه ده، دعوت خو به ورکول پکاري که نه. څنګه چې اول کې مولوي صاحب وي داعیانه زندگی، عابدانه زندگی او داعیانه زندگی. نو داعیانه زندگی هغه دا ده. ما ورته وی دغه سړی ستا د حال نه څنګه خبرو؟ وی چې کتاب کې کته او ما ته وی مې کته په کتاب مه دوکه کېږه که نه. نو ما ورته بیا وویله دا راته ووایه قرآن کریم کې تا د یوسف علیه السلام واقعه اورېدلې ده؟ وی کیسه خو مې پخوا اورېدلې وه چې ته په کیسټ کې مې یوسف علیه السلام چیرونو د پلار نه روان که او بې کوی ته وغورځاو او بې په قافلې والا خرڅ که او بیا یوسف علیه السلام قافلې والا روان کړی دی او خرڅ کړی دی بیا په مصر کې او بیا عزیز مصر اغستی دی. بیا د زلیخې د لاسه یوسف علیه السلام جیل تم تللی دی، جیل کې هم ډېر کلونه تیر کړي دي، دا دونه ډېر حالات پې راغلی دي. اول ته د پلار څه پوزیشن دی، وبیضت عیناه من الحزن، د پلار یې سترګې سپینې شوې وې، د یعقوب علیه السلام سترګې سپینې شوې وې. یعقوب علیه السلام خبرو د یوسف د حالاتو نه نو خبر. نو مې وګوره سلیمان علیه السلام ته یو وړکوټې غونته مارغه هدهد راغلی دی او ورته وایي احطت بما لم تحط به وجئتک من سبأ بنبأ یقین، تا ته مې یو خبر راوړه ستا علم کې نشته. نو مې وګوره هدهد هم دا وایي چې سلیمان علیه السلام د بلقیس د مملکت نه نو خبره. دا واقعات مې د قرآن دا شروع کړه، دا ګڼ واقعات دي. په دې ما یو رساله هم لیکلې وه کشف الریب په نوم باندې فی مسألة علم الغیب، اسانه اردو کې. په دې کې د احادیثو مبارکه او پرانا کې د 100 نه سیوا واقعات را جمع دي. نو محترم مسلمانانو نو سړي دا ګوته راغستې داسې دی دغه کې ایښې ده او بیا خفه و چې دا خو زما غلطه عقیده وه. نو محترم مسلمانانو تپوس کول پکار دي. وګوره صحابیاتو تپوس کو نو هغه زنانو اسماء رضی الله عنها نماینده مقرر کا چې ته لاړه شه د نبی علیہ السلام نه تپوس وکړه. نو دا راځي د نبی علیہ السلام نه تپوس کوي چې ای د الله رسوله زمونږ زنانه را جمع شوي، هغې وایي نارینه او زمونږ نه ډېر ثوابونه یوړه. نبی علیہ السلام ته یې اسما مسله یاد او ساته، زوت کانو نورو زنانو تم دا ورسوه. دا وګوره دلته به دا بچنګې پارېږي، تاسو صحیح بخاري ولسته، نو تاسو صحیح مسلم ولسته، نو تاسو سنن ترمیزی جامع ترمیزی ولسته، نو تاسو سنن ابن ماجه ولسته، تاسو صحیح عقیده زدکا، نو تاسو قرآن او تفسیر دا مزدک. اسنه چې تاسو اوس بند په بند باندې پاتې شي، تاسو به اوس د قرآن او سنت دارانه کومو علاقو ته تاسو ځئ، کومو ځایونو ته تاسو تشکیل شوی دی، د دې به هلته بیان کوئ. د دې خپلې مدرسې په مشورې سره، د مدرسې د باجیګانو او د مدرسې د استادانو په مشورې سره به کار کوئ. تاسو به دنیا کې انقلاب راولئ، د خپلې ذمې کار به کوئ. تاسو به خلکو ته د تقوا درس ورکوئ، تاسو به خلکو ته د حیات درس ورکوئ، نو تاسو به خلکو ته د ایثار درس ورکوئ، نو تاسو به خلکو ته د خدمت درس ورکوئ. دا نه چې زه اوس عالمه شومه اوس به کرسۍ کې ناست یم نو خواښې به راځي زما خدمت به کوي، نو دارنګې خاون به راځي نو زما خدمت به کوي. دا یاد وساتئ دا بچې به خدمت کوي. زمونږ علاقه کې یو وړه غونته کارګزاري درته ویم، ویم درته تنګ شي خو نه یې که نه. یو تنو د هغه د عالمانو سره ډېره مینه وه، د پټکو سره یې ډېره مینه وه. هغې ویره جي زما ارمان یې زما کور ته م الله د علم رڼا راولي. او دا ډېره ښه خبره ده، الله دې زمونږ او ستاسو د ټولو کورونو ته د علم رڼاګانې راولي. خوشحاله به یې چې بچي مو عالمان شي که نه، قسم دې خوشحاله به یې.
چې بچی مو حافظانی خوشحاله به، چې بچی مو قاریانی خوشحاله به، هم په دنیا کې هم په آخرت کې. په بچو باندې علمونه وکړئ محترمو. خوښه مو ده چاته چې الله بچی ورکړي دي پرې پې مه کوئ، مزدورۍ پې مه کوئ. الله به دله انتظام کوي د دې علم په برکت سره. د چا اراده ده انشاءالله چې بچی به عالمان جوړو. ښه عالمان بچې تاسو سره د بناتو اداره هم شته، دا بچې هم عالمان کې. او زه د علماو ته او د مسلمانانو د برنګ ته هم یو درخواست کوم. ما خو جرګه وته کوم، خو جرګه نه، ما د اکرام صاحب بیتا او تاسو د مدرسې د متمم صاحب ته مشرانو ته مې ووي مونږ سره په ساولډیر کلي کې د دیر د سوات د صوابې د لرو لرو ضلعو ملګري یي، خو مونږ سره پکې د باجوړ نمایندګي نشته. ګورې ښه نو زما درخواست دا دی چې مونږ ته به تاسو څه کال کم از کم یو 15 ماشومان که د حفظي که د اولایي او که د ثانیي. زما درخواست دله منظور دی که نه علماو ته هم درخواست. تاسو سره زمونږ یو مینه ده نو چې هغه تعلق لږ نور مضبوطي دا طلبه کرام پکې په میز کې سي، دا پکې یو غټ ربط او دا پکې یو غټ ترتیب شي. نو خوښه مو ده که نه؟ صرف سیوا نه، دلته ډېر مدارس دي زمونږه، غټ غټ مدارس دي، خو صرف دغه تعلق په بنیاد باندې چې مونږ سره کم سے کم آینده کال د برنګ یو 15 طلبه کرامي. خوښه مو ده انشاءالله. نو محترم مسلمانانو، اسماء رضی اللہ عنہ تا نبی علیہ السلام دا مسئلہ با مخی رسے، اے طالباتو پازلاتو تاسو بم دا دین مخی رسوے. تاسو تا میں ویغ سڑی کوشش کاؤ چی زوی تا عالم جینے وکما. نو عالم جینے و تا میلاو شوا خود اگا عالم جینے تربیت نو شوے. کل کل یو ماشوم یو مولوی صاحب مدرسین پاریغ شی تربیتو نشی خوا پا علم عمل را نشی، علم نافع جوړ نشي. نو غجینه را واده که خداغی تربیت نو شوی. اچھا را واده شوا خواخی وطوی پا عمر از بانه چی بچی لگا چه پخه که ما تاوی چی چه پخه که چی عالمه ما پخپل پخه که خواخی وی یا اللہ تو بختای تو دا پک مصیبت توڑی دو. نو خواهن وطوی دماغ پیزار لگ راوالا وی سدی ہوئی زبطال پیزار رالم. خاون پریشان، بیاس خر پریشان، کور کی پریشانی جوڑا شوا. عالم کی خدمت نو عالم نو سم ظالم ہوا، بس خوب پارغ شوی ہو، چادر پوشی شوی ہوا، خلقو بانی روجی موجی خوڑلے ہوئے ہو، بس کیسا ختم ہوا. ندا غٹ ذمہ داری دا. نو محترم مسلمانانو یسو کالا بعد غسخر مون سره ملو شو، ما ته څنګه سے درس سے تعلیم سے بیان. نو پکور کې نه تعلیمو نه درس نه بیان. حالانکہ یو کور تا جینے واده شوا، یو کور کی جینے عالم شوا، دی ذمہ داری دادا چھ دا بداغون کور پا تاجد راڑی، پا اشراق باندے بے راڑی، پا تلاوت پا اسکارو پا دعاگانو باندے بے راڑی. نو غزخری ماتی مولی سے اب دری زامن میں نور دی کنا ار یو تا بڑم ودوم خوا زو عالمان نور نرا ودوم دار دی عالم دا وجنا. نو نبی علیہ السلام تو اسماء مسئلہ یاد ساتا داز دکا مخی زنانا ہوتا ورسوا کم زنانا دا چی 5 وقت مسکی دا اللہ دا اللہ دا رسول تابداری کئی دا خپل خاون تابداری کئی دا جنتی زنانا دا. نو قرآن دا زنانا و تذکرہ کئی. ما چکم آیتون مبارکہ لستیو دا سیدہ مریم چی دا عیسیٰ علیہ السلام مور دا دی مریم مور یو منخت کرڑے وا. سورت آل عمران کے دا یہ تذکرہ شوی دا چی انی نظرت للرحمن ما دا مہربان باچا دا پارا منخت کرڑے دا چی ما تا اللہ کم بچیرہ کی ابر دین دا پارا وقفی. اللہ و تا جینے ورکا اگر جینے دا دین دا پارا وقف کا بے غلوب تا اللہ زوی ورکو اگر عیسیٰ ابن مریمو پا زانگو کیم چغوالے وا او اسم زمون دا قیدر چی عیسیٰ علیہ السلام پاسمانونو کے دے دا قیامت نمخ کے برازی دا توحید نعرہ بلگئی. اللہ رب العزت دے مدرسی تا درزی و دشپی ترقی نصیب کی. دا سونا مسلمانان نارینہ و زنانا کہ دونا پا عظیم تعداد کے پا کسرت سر راجم شوی دی. اللہ لی دا ٹولو جولے دا خیر نا ڈکی کی. اقول قولی هذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.